په کابل کې د لومړي ځل لپاره د کلمات علمي او رسنیز په نوم یو فکری بنسټ پرانستل شو. د دې مرکز مسؤلین د کلمات علمي او رسنیز مرکز په پرانیز غونډه کې وویل چې د یاد بنسټ له ایجاد څخه اساسي موخه ځوان فکر ته کار کول، ملي ارزښتونو، ملي ګټې او اسلامي ارزښتونو پالنه ده. د مسؤلینو په خبره د فکري جوړونې او روزنې برخه کې د دې ټولنې هر وګړی مسؤلیت لري چې دین او ملي ګټو ته ژمن پاتې شي او د ترویج لپاره یې کار وکړي. اداره علمی و رسانه‌ای کلمات یک اداره مستقل مدنی است که توسط جوانان مسلمان متدین و متعهد به خاطر اعلای کلمت الله، به خاطر ترویج فرهنگ ناب اسلامی، همکاری و سعی کوشش در بازسازی تمدن اسلامی و نشر و تکثیر ارزش‌هایی که اسلام اونا دعوت داده و ما بدو متعهد هستیم، وجود باورهای ما هست، ما بدو سعی کوشش میکنیم. این هدف اصلی اداره است. مسؤلینو له خلکو وغوښتل چې د دې علمي بنسټ هر اړخیزه ملاتړ وکړي څو دوی وکړای شي چې یادو موخو ته په ښه ډول سره رسېدنه وکړي. مسؤلین زیاتوي دغه علمي بنسټ به په پښتو، دري او انګلیسي ژبو هم خپل نشرات ترسره کړي او هڅه کوي چې په راتلونکو وختونو کې به په دیارلسو ژبو هم نشرات ولري. انشاءالله ما کوشش داریم که در تمام ولایت ها، یعنی برنامه ما هست که ما حتی فعالیت اداره کلمات مختص به افغانستان نیست. ما به همین خاطر ما تصمیم داریم به 13 زبان نشرات داشته باشیم تا بتوانیم بر تمام امت اسلامی خدمت کرده و در مبارزه با الحاد بیدینی که ریشه اسلام و عقیده و باور اسلامی ما را تخریب میکنه، انشاءالله ما با او مبارزه بکنیم و در این راه انشاءالله ما حمایت تمام اقشار و تمام علما و دانشمندان هم میطلبیم. ګډونوال هم د دې مرکز په پرانستلو سره خوښي ښیي او وایي دغه مرکز به وکولی شي چې د ځوانانو فکري روزنه کې مهم رول ولوبوي. کومه غونډه چې جوړه شوې ده، دا د یو اسلام د پرمختګ لپاره، د اسلامي افکارو د ښودلو لپاره او د نوي ځوانانو د ښو هڅولو لپاره دا غونډه جوړه شوې ده. او دا غونډې چې داسې غونډې چې آینده کې ډېرې جوړې شي، د ځوانانو لپاره به مثبت پیغام ورکړي. اداره بسیار یک گام مهم را امروز برداشته. امیدوار هستیم که این اداره فعالیت های خود را گسترش بده، در سر تا سر افغانستان فعالیت داشته باشند و دیگه ادارات مثل به این فکر و به این اندیشه که بتانه در جنگ فکری و در معرفی اسلام ناب با مردم همکاری بکنند. باوردار چې د ټولنې ډیری برخې له لسیزو راهیسې له علم محرومه پاتې شوې ده. بل پلو مو د لوستو کسانو کچه هم په هماغه اندازه چې باید پوی وي نه ده. ټولنه فکري برخې کې ډیر کار ته اړتیا لري، نو اړتیا ده چې دین، مقدسات، ملي شتمنۍ او ټول هغه څه چې باید ورته حکومت جدي پاملرنه وکړي.